سلامونا او احترامات امید لرم ټول مرګری به په خیر او عافیه سره دی وخت کې روان یو جی ماشاءالله موسرا موجود دی حفیظ خان دوبی نه خاص ترمنه راغله دی او صاحب محمد سیف دی او زمون خاص کوم چې دی غم ځان سره اوسه دی او داجی د کراچی نه خاص ترمنه زمون مل مرغله سیف رحمان سیف او مسجد ډرایور دی او ملنا یاسر سیف دی نو روان یو را شکایت او د سلک شاپینګ ماپینګ وکاو او دا ماشاءالله دوبین چې کوم حفیظ خان راغله دی دا د پوینا باندې دا پورا گیم جوړ شوی دی نو تاسو موږ سره اوسئ ان شاء الله مخدر ټول مناظر موږ تاسو ته خو السلام علیکم راغلی یو جی آی بی ایم تا او دلته خو ماشاءالله کپڑے واغاست ټول مرګرو او حریبون راغلی یو دا ډیر زبردست اور ارزان قیمت باندې دلته کپڑے ملاوی کی دا مرګره دے دکان دے تاسو سو وای جی کپڑو آواز سره تاسو راغلی دی لره نه روزم دے کپڑے ماشاءاللہ ڈیر خدی گل احمد ہر قسم ورائٹی دوسرا موجود دا ڈیر لاجواب اور ڈیر مناسب قیمت مانے ملاوی کی تاسو خپل پتہ لگاو خواہے زمان جی شیرین کوٹو مارکیٹ انٹرسین سنگ راکوشی پشاور مجیز رخوا کی بلکل دا پر شکی کی چلک کتر راکوشی نوال دادا آئی بی ایم پنو مانے یو شاپ تے اگر کی بتا سو تا ماشاءاللہ ڈیر ارزان قیمت مانے دادا ملاوی کی دا زمنګا حفیظ خان دوبی نه راغل دی خصوصی طور باندې دی دی دکان ته راغل دی دا کپڑے واغه سی اسو کته شي مانه تا په کوانه وسی دادا کنه یو دا مان دا دو زما دي ها امونی سی په کی مو واغه سی او دا ماشاءالله دا پیر سی په کی مو واغه سی پیر اقدس وایا پیر اقدس دی واغه سی خاص سپیشل کپ ماشاءالله دا سو کته شي مکمل ورایټی موجود دا کپڑے موجود دی زبردست او داوم دی دل دو گورا گانا ستا سورات سدی پیسی ستا سورات دا دی جی پیسی وہ تکسی مین وشی ماشاءاللہ راغلی یو دادا جی دا کاٹن خ کاٹن دے ادی کہ کلری پہ گدام کلری پہ کی پاخی گدان نہ دے زبردست ٹھیک ہے وائی کلر دے خ دے خستہ کاٹن دی جی تا سو ہے جی دادا وی میں سیدھا دے خستہ کپڑا دا امپورٹڈ کپڑا دا مکا دا چھوڑ راش دی او دی دکان دا راش ہے ماشاءاللہ دے خستہ دکان دے اور زبردست سڑے دے اندر کپڑے واخلے مپڑے او دا زمون کوک سیب ناسته پریشان تا ولې نسی تب کیم دل نه والا همړه باکی سوټ ویل ها ها جی ماشاءالله ماشاءالله جیب کی تارا بده چی سوال راکی غس مسئله نشه دا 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 والا دا ہاں
ماشاءالله دلته افطاری کوي پوری کسان هم ناسي افطاری کوي ماشاءالله ماشاءالله دې کې کینوس